الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. عاص ابن وائل يو مشهور كافر چه هغه رسول الله صلى الله عليه وسلم سره زیات عداوت نو ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پشان کې دا ویل ولدی به یو څور وزی وی نو باره به د دې دنیا سولاړ شي او د ده درشا داسې څوک نسته اندی یو نر ولد زوی نسته چې هغه د ده میراث وساتي او دغه د ده کار هغه پر غاړه واخی او داغه دعوت و خلقو تور کوي نو د دې څخه بخلاص دا خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تور سیدله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نو هغه څه خپکان را لې ځکه دا د انسان خپل یو طبیعت دی نو هیڅ یې په دې خوا بد سول نو بیا ورسته الله جل شانه دا آیات مبارک دا سورت مبارک نازل کی چې انا اعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. الله هو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پر طریقه د خطاب وویل چې انا اعطيناك الكوثر موږ و تا ته درکړی دی کوثر. کوثر مختلف تفسیرونه دي خو ډېر مفسرین یې پر دغه دي چې دا خیر کثیر ځینې مراد دی ځکه دا یو جامع تفسیر دی. موږ و تا ته خیر کثیر درکړی دی نو خیر کثیر چې دی هغه ټولو نعمتو ته شامل دی د دنیا نعمتو ته هم شامل دی د آخرت نعمتو ته هم شامل دی نو ته د ده په خبره خوا مه بدوه ځکه چې یو چاته خیر کثیر د الله د خواسه خبر کول سي نو هغه بیا چې دی میراث نه دی د هغه به خامخا وروسته تر ده هغه د ده دعوت و هغه به پاته کیږي د هغه اثار به پاته وي د هغه نتیجه به پاته وي د هغه فواید به خلک خوري بیا به تر ډېره پورې هغه پاته وي. خدا یو غټ نعمت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د الله د خواسخه پر طریقه د خطاب ورکول سو نو د نعمت په مقابل کې هغه شکر ضروری دی شکر لازم دی نو الله ورته وایي چې فصلی لربک نو د صلات خو مختلف تفسیرونه دي د لمانځه تفسیر یې څو مشهور دی نو ته لمونځ وکړه خاص رب لره خپل یعنی عبادت یې بدنی وکړه او وانحر او ته ذبحه د اضحیه وکړه نور تفسیرونه هم لري خو دا ده چې ته ذبحه د اضحیه وکړه نو یو مالی عبادت دی یو بدني عبادت دی یعنی د الله د دې نعمت په مقابل کې ته هم بدني عبادت وکړه او هم مالی عبادت وکړه نو بیا به د الله د دې نعمت شکر ادا شي او دا د الله نعمت به نو هغه پر طریقه د دوام سي چې الله تا ته خیر کثیر درکي او ته د هغه نعمت شکر ادا کړې نو بیا خو الله تا نه ضایع کوي نو خامخا ستا دشمن ضایع کوي نو ان شانئک هو الابتر هغه څوک چې ستا سره بغض لري ستا سره عداوت لري هغه اصلي ابتر دی هغه اصلي میراث دی دا هغه ما بعد پاته نه دی ځکه هغه کافر دی چې ولاړی نو بس ولاړی د دې دنیا څخه بیا وروسته تر ده هیڅ پاته نه دی نو اصلي ابتر هغه دی. نو دا زموږ د دې اسلامي امارت شان هم دغسې نه دی کله چې
هغه مخ کې اسلامي امارت او دي خارجانو په شا اتفاق او اجتماع دوی هغه پر هغه باندې تعرض او حمله وکړله. نو په هغه وخت کې دوی دا غوایل چې دا ختم سو دا ولاړی د دې د پاره بځای نه ای څوک چې پاتوي هغه کونتنامو ته بیایي او یا که نورو ملکو کې وي هلته هم جیلو ته استوي او که دلې په افغانستان کې وي پر هغه هم بمبار کېږي چاپې پر وهل کېږي یا شهیدانېږي یا په مبسو کې هغه بندیانېږي. نو د دې به هېڅ نتیجه پاته نه ای دا بس پر دغه ځای باندې ختم سو. نو دا چې سو بیا اثره سو نو پر دغه ځای باندې به دا ختم وي. نو الله هغه د دې اسلامي عمارت سره بیا هغه دونه غټ نعمت یې پر وکوي چې داسې خیر کثیر یې ورکوي یو داسې فتح یې ورکړله چې هغه د خلکو در فکر لوړه وه د دنیاوالو په فکر کې دا نه راتلل. حتی د مسلمانانو هم داسې فکر به نه و چې داسې یعنی فتح دونه غټه فتح په داسې یعنی طریقه باندې به هغه د مسلمانانو لاسته د امارت اسلامي لاسته هغه دا لویږي. نو دا یو خیر کثیر و چې الله ودې امارت اسلامي ته ورکړي. نو اوس به امارت اسلامي څه کوي یعنې د افغانستان مسلمانان به څه کوي چې دا خیر کثیر یې ورکوي یو ښه امن یې په نصیب ورکوي او یو اسلامي نظام یې هغه پکښې کې جاري کوي. ګورئ دا د دنیا کې چې امن راځي دا مسلمانان چې دا اجتماعي زندگی په صحیح طریقه هغه زندگی کېږي د امن پر طریقه باندې زندگی کېږي هغه په هغه وخت کې کېږي چې د الله قانون هغه په دوی کې جاری سي. ځکه د دنیا کې چې دا عادت داسې دی چې کوم یو فابریکه وي هغه فابریکه یو شی جوړ کړي یو موټر جوړ کړي نو هغه فابریکه د هغه موټر سره هغه یو کتابچه یو کتلاک یو شی ورکوي نو هغه هغه د چلاو طریقه ورښیي که پر هغه طریقه هغه شی وچلیږي نو بیا هغه دوام پیدا کوي. هغه د کومې ثمرې د کومې فایدې دپاره چې هغه جوړ شوی وي هغه فایده پر هغه مرتبیږي. او که داسې وي چې هغه پر هغه طریقه باندې ونه چلیږي د هغه طریقې سه پر چپه طریقه باندې وچلیږي نو هغه بس ختمیږي برته خرابیږي. نو د دې دنیا او د دې ټول عالم خالق خو الله دی. نو چې الله خالق دی الله ته د دې د چلاو طریقه ښه معلومه ده. نو د هغه سره الله کتاب راستولی دی چې قرآن کریم دی. که پر دې قرآن کریم پر طریقه باندې هغه د دې دنیا نظم روان سي او د دنیا قانون وچلیږي نو دغه دنیا به بیا هغه بقا پیدا کړي دا انسانان به خپل پر انسانیت باندې پاتې سي هغه انسانیت ته دوی به محفوظ سي په دنیا کې به هم د دوی انسانیت محفوظ وي په آخرت کې به هم د دوی انسانیت محفوظ وي. ځکه خو الله ته د دوی مزاج معلوم دی د دوی اصلاح معلومه ده چې په کوم شي کې د دوی صلاح سته په کوم شي کې د دوی فساد سته هغه الله ته معلوم دی هغه انسان ته نه دی معلوم. ځکه انسان دا نه دی جوړ کړی د انسان د فابریکې څخه نه دی راوتلی دا الله جوړ کړی دی الله خالق دی. نو د هغه پر قانون باندې چې وچلیږي بیا به کمال ته رسیږي بیا به هغه نظم چې هغه د انسانیت تحفظ پکښې راځي هغه طریقه به پکښې کوي تر پایه پورې. نو الله اوس په دې زموږ ملک افغانستان کې هغه داسې نظام راوستلی دی چې په هغه سره انسان انسان ګرځي او انسان پر خپل انسانیت باندې هغه بقا پیدا کوي. نو دا خیر کثیر سو هغه دا زموږ د دشمنانو د هغه کسانو چې هغه زموږ سره بغض و عناد و او زموږ سره عداوت و د هغه په مقابل کې الله و موږ ته داسې خیر کثیر راکوي. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې الله نو هغه د خیر کثیر د ورکړي خطاب ورته کړی و. نو پر موږ باندې څه شته د افغانستان پر افغانانو باندې
او هغه په افغانستان پر اوسیدونکو باندې څهستا هغه دا دی چې د دې نعمت به شکر ادا کوو. هم به عبادت بدني د الله کوو، هم به مالی عبادت د الله کوو. په بدني عبادت سره به هم د الله شکر ادا کوو، په مالی عبادت سره به هم د الله شکر ادا کوو چې الله دغه زموږ نعمت ته هغه را دائم وقایم کړي. نو چې دا شکر د الله هغه موږ هم په بدن سره هم په مال سره هغه ادا کړو، بیا به هغه زموږ دشمن چې وي هغه به هلاک وي، هغه زموږ دشمن به ابتر وي. هغه څوک چې هغه زموږ د هلاکت زموږ د ورکېدو فکر یې وها هغه به الله هلاکوي، هغه به الله ورکوي او مسلمانان به هغه کامیابه کوي. لیکن خدا سولم چې نو پر موږ باندې دا سوله چې موږ به د الله د دې نعمت شکر ادا کوو. نو د الله څخه به دا توفیق غواړو چې الله و موږ ته توفیق راکړي چې د دې نعمت شکر ادا کوو. واقعي نعمت دی په دنیا کې، تر امنیت غټ نعمت نشته. عبادت هم بې امنیته نه کېږي، د دنیا معاملات هم بې امنیته نه کېږي، او هر زندگی چې په دنیا کې کوي هغه و امنیت ته ضرورت لري. نو امنیت هغه دی په دې کې رالی، او اسلامي نظام په دې کې رالی. اوس که بعضې داسې وي چې یو ځای پېښه او یا یو قصور وسي، هغه خو هغه دی په هغه ملکونه چې هغه ښه آباد ملکونه وي، د ډېر وخت سې نظام وي، نو په هغو کې هم تر هغه ډېرې پېښې کېږي. بلکې دا پېښې به خامخا کېږي، ځکه چې زموږ شریعت د پېښو دپاره هغه د جزا طریقه ټاکلې ده. نو که پېښې نه کېدلی نو ولې بیا د جزا طریقه ورته ټاکل کېدله؟ نو خامخا به هغه یو پېښه پېښه به کېږي. او بله خدا هم ده چې ګورئ، نه داسې دی چې دغه موږ افغانان هغه د خیر القرون خلک یو، نه داسې دی چې زموږ مسؤلین د خیر القرون مسؤلین دي، نه مو علما د خیر القرون علما دي. نو خامخا به څه قصور هره طرفه څخه وي. حضرت علي کرم الله وجهه ته تفسیر طبري را نقل کوي چې یو سړي ورته وویله، ول دا ستا په زمانه کې دا جنګونه پېښ شوله، څه دا اختلافونه سره راله؟ نو او هغه د مخکې خلفاو په زمانه کې دا نه وه، ځکه د عثمان رضی الله تعالی عنه تر مرګه پورې دا مشکلات نه وه. نو دا مشکلات اوس دا ستا په زمانه کې دا راله، دا ولې؟ ده ورته وویله، ول په هغه مخکې زمانه کې هغه داسې وو چې د هغه نو امارت و، د هغه خلافت رایت داسې خلک وو لکه زه، د خلکو و هغه شو ته مو کتل او هغه بدو ته مو نظر نه کاوه. که به یو بد یو ځای پېښ سول هغه به سوله، و هغه شو ته مو کتل. زما د وخت رعایت و هغه داسې خلک سول لکه ته چې هغه شو ته نه ګورې، یوازې دې نظر هغه بدو ته دی. نو ګورې چې په هغه وخت کې داسې و چې هغه نظر د خلکو خاصه بدو ته و شو ته نه و، نو په اوس وخت کې به حالت څنګه وي؟ په اوس وخت کې خو به بیخي حالت دغه وي. که په سلو کې هغه نیوي ښه وي، لس بد وي، خامخا دا لسو ته ګوري. حتی که یو بد وي نو هغه ته به ګوري. او سره د دې چې دا خو هغه زمانه ده چې د ترمذی حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته ویله، ول تاسې په داسې زمانه کې یاست که په لسو شانو کې او نه شان وکی نو یو شی در صفاته سي، دا به ستاسې هلاکت وي، تاسې به هلاک یاست. خو وروسته به داسې زمانه راسي چې هغه په لسو شانو کې یو وکی نه زندې پاته سي، هم به هغه نجات پیدا کوي په دې یوه سره. ځکه هلته به زمانه داسې زمانه نه وي لکه دا، د خلکو تعاون به پر خیر باندې نه وي. د څوک چې خیر کوي معاونین به یې نه وي، مقابلین به یې ډېر وي، معارضین به یې ډېر وي. نو هغه بدو ته به ډېر نظر کېږي، شو ته به نظر نه کېږي. نو په هغه وخت کې خو بیا د شو کول چې دي هغه تکلیف دي. نو خود که په لسو کې یو د هغو څخه وسي، هم به بیا په هغه وخت کې تاسې نو ول دوی به هغه نجات پیدا کړي. نو موږ په داسې زمانه کې که داسې وي چې په لسو کې
یو وکو هم به الله و موږ ته نجات راکوي. نو په داسې زمانه کې به خامخا څه نو خامۍ وي څه نقصانونه به وي، خو د الله شکر به ادا کوو پر دې امنیت باندې، پر دې نعمت باندې. دا واقعي په اوس وخت کې خیری کثیر دی، او هغه د دې خیری کثیر بقا چې راځي هغه په شکر سره راځي، چې د الله شکر ټول افغانان داسې نه چې یوازې مسؤولین یا ټول افغانان د الله و شکر ته متوجه سو او د الله شکر ادا کړو. یو عالم وای پوای پر انسان باندې په دا خپل زندگی کې بلکې په هر ورځ کې درې امتحانات راځي، لیکن دی په هغه امتحاناتو واز نه اخي، پن نه اخي، نصیحت نه اخي. که چیرې په هغه سره نصیحت واخي نو بیا به دا سړی کامیاب وي، بیا به د هر څه نقصانات څخه خلاص وي، د الله شکر به بیا ادا کوي، پر هر نعمت باندې به د الله شکر ادا کوي. یو امتحان د هغه څخه په دې کې عمر کې دی چې یو ورځ تیر شي پر سړی باندې، بلکې یو ساعت تیر شي پر سړی باندې، نو د ده د عمر سره چې هغه کوم الله ورته مقدر کړی و، الله ورته مقرر کړی و، نو دا یو ساعت یا دا یو ورځ هغه هغه د راکم سوله. نو دا عمر خو د انسان دپاره یو رأس المال دی، د رأس المال یې هغه د څه حصه کمه سوله، لیکن انسان چې دی په دې سره هیڅ اهتمام نه کوي، په دې ته توجه نه کوي چې دا خو دا دی دا یو شوه ورځ تیر سو، په دې یو شوه ورځ مې هغه دی د عمر راکم سو، دا زما رأس المال کم سو، او ګټه مې ونه کړله، رأس المال مې ختمیږي قرار قرار، کمیږي قرار قرار، او ګټه مې نست، لیکن ودې ته متوجه نه یي. خو که چیرې د مال تاوان وکړي، نو په دکان کې تاوانی سي، په تجارت کې تاوانی سي، ماښام ډېر خوابه دی، وای وای نن مې دونده تاوان وکړي. او سره د دې چې داسې دی چې دغه د عمر د تیرېدو د عمر د نه نقصان د دې تدارک نه کیږي، دغه ورځ بیا نه راګرځي، چې دا سړی هر څه وکړي دا ورځ نه راګرځي، ځکه هغه د ده اجل چې مقدر سوی وي تر هغه نه مخکې کیږي نه وروسته کیږي. او د دې مال د نقصان تدارک خو هغه کیدای شي د بل ورځ به دی دو چنده ګټه وکړي، درې چنده ګټه به وکړي، هغه دی بیرته ګټه کولای شي، هغه د مال نقصان پره کولای شي، لیکن دا د عمر نقصان دی نشي پره کولای، او سره د دې چې ودې ته یې پام هم نه وي. او دوهم د داسې امتحان هغه په رزق کې اخیستل کیږي. رزق خو د انسان دپاره الله مقرر کړی دی، او هغه راجح هم دا دی چې رزق عام دی، حلال حرام دواړو ته ور شامل دی. نو یا حلال وي یا حرام وي، که حلال رزق سړی په دې ورځ کې وخوري نو هغه حساب لري، حساب ورسره کیږي چې دا خو یو نعمت و، تا د دې نعمت دې څومره شکر ادا کړی دی، تا د دې شکر ادا کوي که دې نه کوي ادا، او که یې حرام وخوړی نو عقاب ورکول کیږي، عذاب ورکول کیږي پر هغه باندې. لیکن د انسان ودې ته پام نه وي چې دا رزق مې وخوړی دا اوس حلال دی که حرام دی، که مې حلال خوړلی وي خو هم حساب راسره کیږي، حساب ورکولی سم که نه سم ورکولی، د دې ما هغه شکر ادا کړی دی که مې نه دی ادا کړی، او که حرام وخوړی نو خو هغه د عقاب ورکول کیږي، نو بیا هغه ته هم نه متوجه کیږي چې تایب سي، چې د هغه توبه د هغه څخه وکاږي، د الله د عذاب څخه هغه ځان خلاص کی. دا هم یو امتحان دی د انسان، لیکن پام یې نه وي دغه ورځ د تېره سوه رزق دی وخوړی خو هېڅ توجه یې وه هغه ته نشته. او درېیم امتحان د هغه څخه هغه دا د آخرت په نږدې کېدو او د دنیا په لرې کېدو ځنې اخیست کیږي، چې کوم ورځ پر ده باندې تیریږي نو د ده د ده د آخرت په مابینځ کې مسافت لنډیږي، یو څه و آخرت ته دی ورنږدې کیږي، او د دنیا څخه لرې کیږي، د دنیا څخه ګوښه کیږي. نو یو سړی چې و یو ځای ته ورنږدې کیږي د بل ځایه لرې کیږي، نو خو ښه دا خبره ده چې اهتمام د هغه ځای وکړي چې هغه دی ور روان دی ورنږدې کیږي، لیکن سره د هغه
انسان ودیت متوجہ دی چې د اهتمام د دنیا کوي کوشش پدې کې کوي چې د دنیا کارونه برابر کی د دنیا سامانونه برابر کی په دنیا کې وزن تر راحتونه برابر کی بلکې د سراحت ځان ته برابرې چې هغه یقیني د در عمر هغه زیات وي ځکه یو داسې بناوي ځان ته جوړوي او هغه یقیني داسې وي چې هغه د بېددي بنا بقا چې ده هغه تر د در عمر اوږده وي لیکن خو بیا هم کوشش په هغه کې کوي چې دا جوړ کړي او هغه آخرت ته یې هېڅ پام نشته چې هغه آخرت را روان دی او هغه عمر ته قریب دی نو دا درې امتحانات ابتلاوي دا د هر انسان څخه په هر روز کې اخیسته کیږي نو که سړی و دغه ابتلاو امتحانات ته متوجه سي بیا د الله د نعمت شکر ادا کولای سي او کدا سي وی چې و دغه امتحان ته او هغه متوجه نه وي و دې ابتلا ته متوجه نه وي چې روز تیر سو بس تیر سو لا خوشاله وي څنګه یې روز څنګه سول وي په خیر تیر سو بالا کې حلال رزق پکښ خوړلې وو کې حرام رزق پکښ خوړلې وو نو په هغه پروا نه کوي کعبه سندې تیر سوی وو که په طاعاتو کې تیر سوی وو په هغه سره پروا نه کوي نو هر څومره چې وو جنت وو او نار ته یعنې آخرت ته هر څومره د قرب او د دنیا سره بعد وو هغه ته یې پام نه وي بلکې دی د هغه شي په تلاش کې وي چې هغه دی زندې لرې کیږي او دا هغه شی ته توجه نه وی چې هغه ته دی ورنږدې کیږي نو الله تعالی دی موږ تاسو ته هغه توفیق را کړي د دغه چې موږ په دې دنیا کې عاقلین ووسو نو هغه شی عاقلین چې هغه شریعت عاقل ورته وایي چې د آخرت ته توجه وي او د ځان سره حساب کوي نو الله مو دی نو دا سی فکر را کړي او الله مو دی د آخرت ته د تکلیفو د آخرت د مشکلاتو څخه هغه نجات را لراکي نو الله دې د دغه نعمت ته شکرې توفیق را لراکي او الله دې د زموږ نعمت دائم او قائم کی او الله دې د زموږ د شهیدانو شهادتونه قبول کی او زموږ د دې معیوبینو نو هغه مشکلات دې الله قبول کی او کم مریضان چې وي الله دې هغه ته شفای کامل ورکړي او الله دې د حجانو دعاوي د حجانو تکلیفونه هم خپل په حق کې هم د ټولو مسلمانانو په حق کې خصوص د افغانستان په حق کې دې الله قبول کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.